ورغو خشاک لرولی گلی ما خود دلتا و خشاک سم دیر دی یو غلطی دانو شوا چاگه سادر مراغش وزا پلاس و بیراغون کما یو خود مور پا خبر شون پلاس و بیراغون کما بیا و پس سادر مراغش شوم تو گورا دی خود دی بخت یواز راغلی دی او خشاک کی او دا روز خو ما دا خدای نه گفته چې ما شوم په ګوته راشي او هغه کم خو ارزم خپل ګټه پرالم او دی مخ سره غوا کوم زه چانس لګی دا السلام علیکم امیر صاحب یو پوښتنه مې درنه کوله سار مې وراره روته دي او مور سره جګړه کړې ده د خشاک په بانه روته دي یم تا ته څه معلومات نشته ما خشاک کوو اوس یو ګنټه وشوه سړی راغی اخوا ماشوم خشاک کوو ځای مې ویولم ورسې بس ته اخوا لاړم یو سترګوزه کواله بس بویا ته اخوا ته ولیده په خپلو سترګو بالکل ما ولیده امیر صاحب داسې کار دی که نه ویم زما نومه تلسان دی تلسان خو کار پوره شلو کوم د شلو ویم دا غوه کار نه دی ویم په دې ځمکه باندې نه جمدی نه ګرځي راجا چغان راځه ما پسې دا امیر صاحب الله دې مل شه ډېره مهرباني کرده او دلتا خوی سکوم نشتا تش ده قرغانو او ده گیدران آوازو ندی خوزا با تاسرا فلک کروایی سکوم فلک کروایی ولی دلتا سکوم نشتا او تا با منو سوخ لسی تا خپل ځای نه خوځي فزم وای یاره جی ما معاف کې مغلې شه ته مغلې شه وای لاسې ماشومان به تا ډېره غوا کړي حاجي نن به دې جمدې نه پرېږدم یاره ما معاف کې جی بازیګر له به داسې کار نه کوم ما نه غلط به نه شوې ده ته وای مغلې شه حاجي راجا زمانو متل لسان دی تل لسان خو کار پوره د شلو کوم د شلو نن بنانا په دې ځمکه جمدی نه ګرځي راجا راشه بیا په دا ماشوم چت کا پاسه بیا راجا دا غوا کار خو مې دلته تخته کو خو داسې کار کوو چې زه چې دودې ځای نه ورېږه ما ته هلک اتلسان وایي تلسان د نن د فصله به داسې څوک کار نه کوي زه چې دو راځي